جبا دا بریا لای لری دا زمون پختو جبا دا چې بریا لای وسی زب بریا لای یما عمر ک بوډا می کی دل بزل می یما دا مود همت ته زور بام ته د خطو جبا دا بریا لای لری دا زمون پختو جبا دا مود همت ته زور دا مو ثقافت تکام دا مود همت ته زور دا مو ثقافت تکام دا پی جنگلو زمن دا مو حقیقت تکام دا مود اول سبق هم مود رستو جبا دا ی بریا لای لری دا زمن پختو جبا دا مود اول سبق مونږ باندې ګران ادا دا مود اول سبق مونږ باندې ګران ادا دا مترقی د تام بر د کل جهان ادا کلی بیلی کل کو دا د لستو جبا دا یا بریا لای لری دا زمون پختو جبا کلی بیلی کل کو کلی به ویل کو کلی بیلی کل کو کلی به ویل کو چاچی خدمت کړي مونږ به استایل کو رب دا زمون جبا کړي د پرختو جبا دا یا بریا لای لری دا زمون پختو جبا رب دا زمنګ جبا کړی د پرېختو جبا دا یا بریا لای لری دا زمنګ پختو جبا رب سوال همیش پوی دا د یوسف زی خوشحال رب سوال همیش پوی دا د یوسف زی خوشحال کام دی ترقی کوي تل زمنګ کال پکال دولدا دعا دعا رب نه د غختو جبا دا یا بریا لای لری دا زمنګ پختو جبا او دا یو بل دا دا یو بل کلام دی چې د پښتنو د اتفاق په صفت کې دی چې د اتفاق نتیجې همیشه خیر اوزی او موږ لا پکار دی چې په خپلو کې اتفاق وکړو او خپل کورونه په ډېر طریقې سره او په دغه سره جوړ کړو راځئ چې وکړو اتفاق په سر د دار پښتنو راځئ چې وکړو اتفاق په سر د دار پښتنو ګنې ډوبېږو په دریاب کې د اغیار پښتنو راځئ چې وکړو اتفاق او ورورولي راولو د خپل وطن په چمنونو کې سپرلی راولو زمنګ په سر جوړوي خلک اقتدار پښتنو ګنې ډوبېږو په دریاب کې د اغیار پښتنو دا نن اورونه چې زمنګ په کوسو بل ولیدي زمنګ سرونه د اغیارو سره مل ولیدي په اتفاق شي د دشمن په سرناتار پښتنو ګنې ډوبېږو په دریاب کې د اغیار پښتنو په قربانو زمنګ نیکونو دا وطن ګټلې مونږ بوراګانو له مالیانو دا چمن ګټلې کلو به سمسور په سرو ګلونو دا ګلزار پښتنو ګنې ډوبېږو په دریاب کې د اغیار پښتنو راځئ تاریخ په د احمد او باکو خان وګورو د مصری خان او کالو خان او پردوس خان او ګورو ځان له بجوړ کو گجو خان غن سردار پښتنو ګنې ډوبېږو په دریاب کې د اغیار پښتنو دغه تاریخ مو د دنیا د سترګو پټ خو نه دی دغه تاریخ مو د دنیا د سترګو پټ خو نه دی د ناکامو په انبارونو مو سر ټیټ خو نه دی کلوبه سبق ته یوسف زی خوشاله اشخار پښتنو ګنې ډوبېږو په دریاب کې د اغیار پښتنو والسلام. صحیح دی.